سرید او درېدولو قابل نه دی. دغه 2 نمبر فتوا ده. یا رسول الله ویل د دیوبند اکابرو د کتابونو به الحمدلله په هر میدان هر ډګر کې ثابتو. دا د دیوبند علما بدنامي دا چې هر بد قسمت دی دا فتوا جعلی فتوا ده او دا درواله فتوا ده. هر چې علم غیب د نبی له سلام دی. علم غیب لکه څنګه چې مفتی صاحب تاسو ته د قران د حدیث پرانا کې هغه باندې دلایل ویل. زب صرف دومره وایم چې قران کریم کې 20 آیاتونو کې د اتو پیغمبرانو علیهم السلام علم غیب په حواله تفاسیر الله تعالی صراحتا ذکر کړي. قران کریم سورۃ تکویر پارا نمبر 30 آیت نمبر 24 کې د محمد مصطفی علیہ السلام علم غیب الله ذکر کړي. قران کریم سورۃ النساء پارا نمبر 5 آیت نمبر 113 کې الله د محمد مصطفی علم غیب ذکر کړي. قران کریم آیت الکرسی سورہ بقرہ ولا يحيطون بشيء من علمه اي من علم غیبه. امام بغوی دا معنی کړي، امام خازن دا معنی کړي. الله د محمد مصطفی علم غیب قران کریم کې یو آیت کې نه 2 آیاتونو کې نه 3 کې نه متعدد آیاتونو کې الله علم غیب ذکر کړي. خدا ګیدړان خو لکه دغلو یو سوره کې بل سوره کې وای پیغمبر سره علم غیب نو پیغمبر دیوال نه خو علم نه لري، پیغمبر غیب باندې نه پويږي. دا لکه دغلو غوندې خبرې کوي. که میدان تراغه قران کې به ورته خیم چې خضر علیہ السلام بارکی الله سوره کهف ولسم سفارا آیت نمبر 65 کې وای وعلمناه من لدنا علما. ابن جریر تفسیر کې لیکي، ابن کثیر تفسیر کې لیکي، حواله د عبد الله ابن عباس دا وکان رجلا يعلم علم الغیب. حضرت خضر علیہ السلام یو ځوانو زنویم د رسول الله د ترزوی وای عبد الله ابن عباس سے وای حضرت خضر علیہ السلام یو ځوانو علم غیب باندې پوهیدو. سبحان الله. الله وای انبیاء سره علم غیب شتا، رسول الله مبارک وای انبیاء سره علم غیب شتا. ذکر امام حاکم مستدرک کی وی وقد اتفق الشیخان على ان تفسیر الصحابی مسند عندهما. د امام بخاری د امام مسلم رائے دادا دواړو اتفاق کړي په دې خبره چې د یو آیت معنی صحابي بیان کی دا داسې حکم لري چې ګویا کې دا معنی رسول الله په خپل بیان. سبحان الله. ګویا کې محمد مصطفی علیہ السلام وی چې خضر علیہ السلام یو ځوانو چې هغه سره علم غیب وو، چې محمد مصطفی چې د مفتی جهان دی د انبیو امام دی کاغه دنیا ته نه وی راغله نه به کائنات الله پیدا کړو نه به الله چا پیژندلو نه به خدای تعالی خپل خدای ظاهره کړو چې محمد مصطفی علیہ السلام چې داغه د صحابي ته تفسیر دی چې خضر علیہ السلام سره علم غیب نو بل کمی ګډ زوی برا پاسی چې هغه وی پیغمبر سره علم غیب نشتا. دا به څومره بد قسمت سړی. که ذکر بالجهر تراشم بخاری کی بورتا خیم، مسلم کی بورتا خیم، صحیح احادیث کی بورتا خیم. حضرت عبداللہ ابن زبیر دا حدیث راوی دے، حدیث دا بخاری دے. عبداللہ ابن زبیر اغا شخصیت دے چې محمد مصطفی علیہ السلام مدینه منوره تراغه. مدینه منوره کی چړم به معصوم پیدا کیږي اغا عبداللہ ابن زبیر دے. محمد مصطفی علیہ السلام ته مور راوستو د کوبا مسجد سره پیدا شو او نبی علیہ السلام ته غي کرا وستو یو تقریبا 1.5 کیلومتر مزل د امور پیاده کړي. نبی علیہ السلام ته غي کې ورکو محمد مصطفی علیہ السلام حنکه وسماه عبد الله مبارک لکی چواره واچولا هغه چواره او جولا هغه سره خپل د برکت د شفانا دکی لاړې ملو کی هغه لاړې را واغستی هغه سره د چواری را واغستل دی معصوم ته په حل کې گزار کا او ور باندې نوم کې خود وی د نامه عبد الله دا. سبحان الله. هغه عبد الله ابن زبیر د صدیق اعظم سے دخین حسبی هغه وی کان رسول الله اذا سلم من صلاته يقول بصوته الاعلى لا اله الا الله. محمد مصطفی علیہ السلام یو رزنا دو رزنا یو افتنا یو میاشنا کداغه عادت دو عادت کریمه دو چې کلم د منځنه سلام ګرځولې دی اعلی د اسم تفضیل صيغه ده اوچت आवाज سره با محمد مصطفی د منځنه پس لا اله ویلا. سبحان الله. جمعات کی پزور ذکر ناروی تاسو مال جواب را کوي محمد مصطفی علیہ السلام ناروا کار کوي. څومره بد قسمت خلق دي فتوا لګي سوچ نه کی چې دا فتوا دما یوازې په صفیانو او د دې سپین تندو د سپین مخونه د سپین په پګړو خواندانو ته متوجه نه ده. دا داسې فتوا ده. دې فتوینا
محمد مصطفی بچ نشو دا داسې فتوا ده چې دې فتوی عبدالله ذوالبجادین هم بدعتي کو. عبدالله ذوالبجادین هغه نر صحابي، هغه شک صحابي، هغه مکذوب صحابي چې د محمد مصطفی په چوکاټ باندې به پروتو، اوچت آواز سره هسکه غړی سره به د رب ذوالجلال ذکر کولو. عمر فاروق یې ورځ راځي نبی علیہ السلام ته وی دا خو به ریاکار نی. محمد مصطفی علیہ السلام ته وی نو مرا دا ریاکار نه دی، دغه انه اوا دا جذب دی، دا وجد کې راغلی دی، دا منیب الله دی، الله کې څکړي الله طرف ته راځي شخصیت دی. فرید چې ذکر بالجهر کوي دی معاف دی. انوار قدسیه کې امام شارانی چې د نن 1500 کاله مخکې تیر دی، ټول علماء د دیوبند ته مسلم شخصیت دی. هغه یو حدیث نقل کوي محمد مصطفی علیہ السلام یو ورځ مسجد ته راغی. مسجد کې صحابه کرام ناست دي. نبی علیہ السلام دا غینه پوښتنه کوي هل فیکم غریب، تاسو کې خو يهودي یا عیسائی نشتا؟ هغه ورته وی نه حضرت ټول ستا ملګري او صحابه یو، ممکن نه يهودي شته نه عیسائی شته. نبی علیہ السلام صحابه ته وی ودرېږئ. صحابه ودرول، ورته وی ورفعوا ایدیکم، لاسونه اوچت کړئ. ویدرول، لاسونه په اوچت کا. ورته وی قولوا لا اله الا الله، ما سره په زور وایي چې لا اله الا الله. که ذکر سره لاسونه اوچتول، جمعات کې ودرېدل، په زور لا اله ناروا وي، په ایمان وایي. رسول الله ناروا کار ته صحابه درول، صحابه کرامو جمعات کې ناروا کار کولو. دا صوفیه چې تاسو لیدل چې دا ګریوانونه سری کړي، دا جمعات کې منډه وای، جمعات کې رقص کوي، دا الله چغه د خلین خيجي، دا ناروا کار نه دی. د عالم اسلام مشهور محقق عالم علامہ جلال الدین سیوطی رحمه الله الحاوی للفتاوى هغه کې باب لګی باب فی رقص الصوفیه، هغه باب لاندې حدیث نقل کړي. یو ورځ نبی علیہ السلام خپل د ترزوی جعفر صادق صاحب ته وی اشبهت خلقی و خلقی، تو شکل کې او اخلاقو کې زما غوندې، ته زما مشابه یې. روایت کې الفاظ دا سره راځي فحجلا، هغه حجل وکړو، دا یو خپلاس کې ونیوا او د یو په باندې مس شو. جمعات کې منډي والے د محمد رسول الله د سترګو په وړاندې جمعات کې جذب کې راځي، خوشحالي کې راځي، جمعات کې منډي وای. نبی علیہ السلام کو په اعتراض نه کوي. علامہ سیوطی لیکي هاذا اصل اصیل لرقص الصوفیه الکرام، د پیرانو مریدانو باندې چې کوم حال جمعات کې راځي، ودا د جعفر صادق صاحب دا حال دغه د پاره دلیل دی. صحابي نه سبحان الله. مولا جیون رحمه الله چاچی نور الانوار لیکله، چاچی تفسیر احمدی لیکله، او چې حقانیه مدرسه کې دا کتاب تدریس کیږي چې د دیوبند علماء ته مسلم شخصیت دی. هغه تفسیرات احمدیه کې وایي وی داود علیہ السلام به چې کله جذب شو، د حال بداو د ځمکې نه به داسې 100 فوټه اوچت خلاصېدو، اوچت په شولان مبارک برا پریوتو، بیا دوه وینځې واغستې. هغې ته وایي چې زه کله جذب شم نو زما د پاسه کینئ، هسې نه زما لاسونه خپې مات نه شي. که دا جذب، دا وجد، دا حال ناروا کار وی. داود علیہ السلام د الله نبی، څوک چې جنت کې به د زبور تلاوت کوي، په ایمان وایي د الله پیغمبران ناروا کار کوي. ځکه په حاشیه کې ذکر دی یو بیبي ورته وویل چې اترقصو وانت نبی الله، ته خو د خدای پیغمبر یو ګډېږي، ټوپونه وې داسې کې. هغه ورته وایي اتحکمین علی قلبي، ته زما په زړه حکومت کې، زه خو زړه نه مجبور یم. دا خو د زړه کې یو ولولۍ، یو عشقي، یو محبتي، یو اوري، هغه راپاره شي، زه بیا ځان نساولی نشم. هغې کور والا ته وایي فاذهبي فانت طالق علی، زا تما طلاق کې ته دا حال نه منې. حضرت داود علیہ السلام په دې خبره کور والا له طلاق ورکړو. دام د خدای په قهر اخته څوک چې دا حال نه منې. سامعین کرام سبحان الله. شیخ جنید بغدادي رحمت الله علیه له خلق راغه په جمعات کې سپیران راغون شوی د علم ورسره نشتا او به علم پیران دی ټوپونه وای. هغه ورته وایي چې دا جمعات کې ناس دي هم دغه علم دی کنه، د علم خو جمعات ته راوستي. سبحان الله. د دې سینه کې هغه علم دی چې هغه لوی مفتیانو سره نشتا. دا خو هغه مولیان د کتاب تنواله بیا وړاندې چرګانی مسلم نشي بیانولې. د شپې کتاب باندې ځان مړ کی، د شپې او سحر طالب د کتاب وي هغه کې هم سیوین خلیږي. د صوفیو هغه علم دی چې دا سینه په سینه راغله، د
دې سینه کې هغه علم دی چې کوم د نبی له سلام سینې ته د الله د دربار نه راغلی دا هغه د سینې نه د صدیق اکبر صاحب سینې ته تللی دا هغه د سینې نه د سلمان فارسی سینې ته تللی او بیا سلسله په سلسله آخر کې د نوري بابا جان پیر نور علی شاه غوث الزمان په دوران رحمت الله علیه او د هغې د مرشد مبارک د پیررچی و خراسانی امام خراسانی اخونزاده سیف الرحمن رحمت الله علیه دا هغه علم دی چې دی باندې علم نشته شیخ جنید بغدادي صاحب ورته وایي د علم جماعت کې کینولې دي او بیا ورته وایي جماعت کې هغې ټوپونه وایي دعوهم الله يفرحون دا خو د رب سره مینه کوي بابا پرېږده چې دا مینه د الله سره کوي شیخ جنید بغدادي صاحب داسې نه وایي چې د جماعت نه بار که جماعت کې دا ټوپونه چا راوستي هغه وایي دا د رب سره مینه ده پرېږده چې د رب سره مینه کوي او دا بدقسمته وایي دا لاسونه ولې خوځوي دا جماعت کې ټوپونه ولې وایي بهرحال معزز سامعینو زمونږ د اهل سنت د شیخ عبدالقادر جیلانی جی د شیخ عبدالقادر پیرانی پیر غوث الاعظم دستگیر د بغداد لوی ځوان برکت رو رسیږه د هغه مبارک په د بارکی شیخ عبدالحق شیخ الهند محدث دهلوی رحمه الله هغه اخبار الاخیار کې لیکلي چې پیرانی پیر غوث الاعظم دستگیر رحمت الله علیه بچی کلا خپل منصب باندې کېناستو او مبارک به تقریر شروع کو د تقریر منځ کې به ویل چې بس دی ذهب القال وجاء الحال نور د ظاهری علم خبر ختمه اوس به د سینې علم تقسیموم داسې چغې داسې نارې داسې ګریوانونه شنېدل به شروع شو چې د غوث الاعظم دستگیر د صحبت نه به جنازې وتې سبحان الله داسې په یو بدقسمته شته چې هغه د غوث الاعظم د شان نه انکار وکړي غوث الاعظم دستگیر فرمایي په خپله دا قول نصرة الخاطر الفاتر کی فی مناقب سیدنا شیخ عبدالقادر کی مولا علی کاری الحنفی ذکر کړي پیرانی پیر غوث الاعظم دستگیر وای 15 کاله یا 15 کاله ز په ځنګلو کې ګرځیدم کولو گریوان ګرځیدم حالت د سکر حالت د جذب کې ګرځیدم دغه 15 کاله کې نه ماسوک پیجندل او نه ز چا پیجندم دا حال دا جذب دا د اولیاء حال دی دا محمود حال دی ځکه علامه سیوطي وی کچا په دې انکار کو اعتراض کو چې دا نه منم وی قاضي او بادشاہ د وخت له پکار دی چې دې منکر له تعزیر ورکې دی او سود دی وی چې دا خو د اولیاء حال دی بدقسمته دا ولې نه مانی دا ثابت خبرې دي کمیلاد النبی دې ثابت دی د دیوبند کتاب نه ثابت دی المهند علی المفند کی عقاید علماء دیوبند کی د دیوبند اکابرونو سوال شوه چې تاسو د دیوبند علماء په نسبت باندې عید میلاد النبی څه حیثیت لري علامہ خلیل احمد سحنفوری هغه جواب ورکړي عندنا وعند اکابرنا ان الميلاد من اعلى المندوبات زمونږ د دیوبندیانو او زمونږ د دیوبند اکابرو په نسبت باندې میلاد النبی مستحب دی او عام مستحب نه دی مستحباتو کې د دینه بل اوچت مستحب نشتا سبحان الله میلاد النبی کې خود محمد مصطفی د سپین مخ صفات بیانېږي وی زمونږ د دیوبندیانو د عقیده ده که یو محفل جوړ شي یو عالم د رسول الله مبارک د اوخې د وړو کې د اسماعي خبرې خلکو زکای وی هغې کې ثواب دی چې کله عالم د محمد مصطفی د سپین مخ صفات بیانې هغې کې به ثواب سینګني سبحان الله شاه ولی الله صاحب در سمین کې لیکي چې د دیوبند سند راواله چې چا درته ویل زه دیوبندي یم وی سند دی وخایا هغه سند کې وګوره دریم یا څلورم استاد شاه ولی الله رحمت الله علیه هغه در سمین کې لیکلي دي بی زما پلار شاه عبدالرحیم سے بهر کال میلاد النبی صلی الله علیه وسلم مناول یو کال غریب وو ډیر وسینه کېدو د یو سور پوتوري چڼې روړي میلاد النبی صلی الله علیه وسلم مختصر پروګرام جوړ کو هغه چڼې د الله نوم باندې او د محمد مصطفی د خوشالولو د پاره تقسیم کی شپېله چې کله کور ته راغم ودشم بستر کې پریوتم په خوب کې محمد ربی السلام مال د سپین مقدار راکې سبحان الله مبارک ته چې ورکتل ډیر حشاش او بشاش دی مبارک ما د تبسم کوي مخې ته یو لوخه پروت دی هغه کې هغه چڼې وي چې کومې چڼې ما د میلاد کې تقسیم کړې وي یو چڼر علی خپل مبارک کې دی ما ته خاندي ما ته وایي تا میلاد کړې تا نه ډېر خوشاله سبحان الله دا د دیوبند کابیرو کتابونو کې دادي علامہ مهاجر حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمه الله فیصله حف مسله کی میلاد النبی ثابت کړي او دا زمان مشرب دی
شاه ولی الله صاحب ثابت کړي، شاه عبدالعزیز صاحب ثابت کړي، اشرف علی تھانوی صاحب په کتاب لیکلې. بهر حال دا ټول خبره حق دي، کچا نه منلې نو دا اغي خبرو پسې مزي، دا بی بنیاد خبرې کوي، دا دوکباز خلق دي، دا فتوا باز خلق دي. فتوا به هغه مسلم فتوی لکه څنګه چې مفتی صاحب درته ویل چې دا کم د فتوی پیر دی دا غي نمبر په وخایا، د مدرسې نه هغه صحیح مهر سٹمپ په وخایا، دا درواله فتوا هغه باندې دوکن شي. نه میلاد مصطفی پرېږدي، نه د یا رسول الله نعره پرېږدي، نه په زور ذکر پرېږدي، دا ارسشتا یا رسول الله ویل د بریلیانو کار دی. زویم کدا رښتیا د بریلیانو کار بیا غو صحابه ټول بریلیانو دا مونږ دا دی وی لکه مو اهل سنت جماعت کولی کنه دی وی دا بریلیان دی او دا دغه الحمدلله مونږ اهل سنت والجماعت یو. مونږ زمونږ د پیرچی خراسانین دا ناروا، مونږ نه دیوبندیان نه بریلیان. ها دومره دا که دیوبند کې کم د اهل سنت والجماعت د عقیدې والا وي خو نن زمانه کې نشته، ډېر کم پکې ملاویږي چې څوک ځان ته دیوبندیان وي د اکثر پنځ پیریانی که خور کې ملو شي عقیدې د اهل سنت والجماعت هغه زمونږ رور دی. او چې کم د بریل علما دي هغې کې ډېر نیکان پاکان شته، چرته بازي او بیکاره شریف سادي ورکې پیدا کیږي. نو چې نور څومره دی بریلیان دي هغه ټول اهل سنت والجماعت دي. مونږ د چا نوم باندې خلاف نه یو، که څوک ځان ته دیوبندي وي خو چې عقیدې صحیح زمونږ رور دی، که څوک ځان ته بریلي وي چې عقیدې صحیح زمونږ رور دی. سامعین کرام خو مونږ په خپله اهل سنت والجماعت یو. یا رسول الله ویلې کې بریلویت نشته، که دې کې بریلیتوب وی 1,00,000 صحابه چې جنگ یمامه کې د یا محمد آواز کې ولې هغه بریلیانو. د عبدالله ابن عمر په خپه کې چې درد راغو او هغه د یا محمد چغو والا ولې هغه بریلیو، هغه بیبي زینب د رسول الله نوسی چې د کربلا د میدان نه د یا محمد آواز کې ولې هغه بریلیو. دا د بریلیانو آواز نه دی، دا د عاشقانو آواز دی. دا خدا ظالمان خلق بدناموي، قدر ته بریلیان وي، قدر ته مشرکان وي، قدر ته بدعتیان وي. الله او د الله حبیب سره معامله صفا ساتئ، دغه بدقسمتو پسې مه ځئ. سبحان الله یا رسول الله ناریم وای او کچا نه منل نو چونو مړو له مونږه مرا غواړي ورته وې چې ستا کم غړ بامبړ دی هغه بامبړ دی راواله ان شاء الله میدان کې به ورته خیم، ما سره به قرآني، ما سره به بخاري، ما سره به مسلمي، ما سره به د دیوبند کتابونه چې دیوبندي ورته به خیم چې وګوره ستا مشر لیکلي چې یا رسول الله ویل شته. سبحان الله. دا څنګه چې سبا یو چڼې در سره اړم شو ما ته وې چې دلته یو مولا دی، هغه چڼې ته دا مولانا صاحب کافي دی ان شاء الله. سبحان الله. بامبړې راغو دي کې مولا شتم نه ټول چڼې مڼې دي. کم مولا ورکې پیدا شو لکه د دې چې کوم غټ بامبړې بس کاغه راغو ما ته رنګو کې زه به حاضر یم ان شاء الله. سبحان الله. ته کولو میدان کې میډیا ته خیم چې دودھ کا دودھ پانی کا پانی. الله اکبر.